بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم. ټایپس اف سنټنس د جملې قسمونه. په انګلیش کې د جملې څومره قسمونه دي او کم دي. نو راځه ګوره ها. اول تر څه کار وکړه کنه چې په دې سنټنس یعنی په دې جمله باندې ځان پوهیږه چې دا څه ته وایي. وروسته بیا قسمونه راځو. نو ګوره دا سنټنس یعنی جمله څه ته وایي د دې ډیفینیشن یې تعریف ما په انګلیش کې لیکلې په پښتو کې لیکلې دی راځو وروسته. خو اول تخپل کنسپټ کلیر کړه چې دا جمله څه ته وایي. نو ګوره جمله څه ته وایي. ګوره مونږ چې کله خبرې کوو کنه خبرې نو مونږ الفاظ استعمالو لفظونه استعمالو او عام طور او زیاتر د لفظونه مونږ په ګروپ کې استعمالو. نو دغه ګروپ ته څه ویل کېږي؟ دغه ته ویل کېږي سنټنس یعنی جمله. ٹھیک ده؟ نو دا جمله ورسره سیس دی ګوره د لفظونو داسې ګروپ چې هغه مونږ لا پوره معنی راکوي کنه نو هغه جمله شوله. ٹھیک ده؟ په انګلیش کې ګوره ا ګروپ اف ورډز د لفظونو یو ګروپ دیٹ ګیوز اس کمپلیټ مینینګ چې هغه موږ له پوره معنی راکړي هغه ته بس وایو هغه ته سنټنس وایو. په دې کې دا کمپلیټ لګ لازمي ټکی دی ها. په جمله کې به کمپلیټ یعنی پوره او ګوره دا به کې یاد ساتئ چې په جمله کې دا پوره یعنی کمپلیټ معنی ډیره ضروری ده. چې پوره معنی پکې نه یو د لفظونو ګروپ هغه ته موږ فریز وایو او چې پوره معنی پکې لکه مثال ګوره ز او بس کم دا د لفظونو ګروپ دی. پوره معنی پکې د خلک په پويږي مطلب یې پوره دی. دا جمله شوله. زه روټه خورم، زه بازار ته ځم، زه دا کوم، زه هغه کوم. دا ټولې څه دي؟ جملې دي. نو ګوره په ساده الفاظو کې مطلب دا شو چې څومره خبرې مونږ کوو کنه نو زمونږ دا ټولې خبرې څه دي؟ لکه مونږ چې کومې خبرې کوو زمونږ دا خبرې څه دي؟ دا جملې دي ها. دا جملې دي. پوه شئ؟ اوس ګوره ها اوس ټایپس اف سنټنس لراشه. نو ټایپس اف سنټنس څه ته وایي؟ ټایپس اف سنټنس مطلب دا دی کنه چې مونږ څومره قسمه خبرې کوو کنه نو دا خبرې په څو قسمه دي. دغه قسمونه اصل کې د جملې قسمونه دي. لکه په اصل کې دا ټایپس اف خبرې دي. خبرې پوه شولې؟ مونږ چې څومره قسمه خبرې کوو نو هغه د جملې قسمونه دي. اوس مونږ مختلف قسمه خبرې کوو، مختلفې پړتې کوو، د دنیا خبرې کوو. کله چاته اسې خبره کوو، کله د چا نه تپوس کوو، کله چاته وایو چې دا وکړه هغه وکړه، کله چاته دعا کوو، کله چاته غوسه کیږو، قاریږو، کله د حیرانتیا په وخت کې زمونږ مختلف خبرې. نو هغه ټولې خبرې چې کوم دي کنه اصل کې د جملو قسمونه دي. نو اوس راشه ګوره ها کتابي سیز له اوس راشه د جملې قسمونه چې کوم دي کنه دا په دوه طریقو باندې تقسیم شوي دي. یو ځای قسمونه چې کوم دي هغه on the basis of function دي یعنی د کار په بنیاد باندې دي. ٹھیک ده؟ او دویم قسم چې کوم دی کنه هغه on the basis of structure دی یعنی د ساخت په بنیاد چې دا جمله څنګه جوړه شوې ده. ٹھیک ده؟ د کار په بنیاد باندې وس څنګه مطلب څه شو؟ د کار په بنیاد مطلب دا دی کنه ګوره دا جبه چې کوم دا د انسانانو یو یونیک یو ناشنا بے مثال ملکیت دی. د دې په وجه باندې انسان مختلف کارونه کوي. نو د دغه کارونو د پاره دی مختلف خبرې کوي. لکه مثال چاته اسې خبره کوي معلومات ورکوي دا د جملې یو قسم شو. د چا نه تپوس کوي دا د جملې بل قسم شو. چاته دعا کوي دا د جملې بل قسم شو. چاته یو کار یادوي چې دا وکړه دا مه کوه دا د جملې بل قسم شو. نو د دې کار په بنیاد چې کوم قسمونه دي هغه دا پنځه دي ګوره. ډیکلیریټیو سنټنسز بیانیه جملې، انټراګیټیو سنټنسز سوالیه جملې، امپیریټیو سنټنسز حکمیه جملې، ایکسکلیمیټری سنټنسز جذباتیه جملې او اپټیټیو سنټنسز دعایه جملې. او د ساخت یعنی د سټرکچر چې دا جمله څنګه جوړه شوې ده د څه څخه جوړه شوې ده دا شکل څنګه دی نو د هغې په بنیاد چې کوم قسمونه دي هغه دا څلور دي. سمپل سنټنسز ساده جملې، کمپاوند لږې مشکل لږې اوږدې جملې، کمپلیکس لږ د هغې نه ښه جملې، کمپاوند کمپلیکس سنټنسز د هغې نه ښه لږې مشکل او لږې اوږدې جملې. نو دا ټولې به انشاءالله په تفصیل سره وایو. اوس راځئ اولنی چې کوم قسم دی د کار په بنیاد چې کومې جملې دي کوم قسمونه دي هغې له راشئ. په دې کې اولنی چې کوم قسم دی که نه هغه دی ډیکلیریټیو یا اسرټیو سنټنسز د کار په بنیاد باندې. ښه نو ګوره اوس ډیکلیریټیو یا اسرټیو سنټنسز څه ته وایي؟ معنا د بیانیه یا خبریه جملې. نو د دې نوم نه پته لګي داسې جملې چې د هغې کار دی که نه چې چا له څه خبر ورکوي یا څه بیان کوي یا څه معلومات ورکوي نو هغې ته به څه وایي؟ ډیکلیریټیو سنټنسز. ښه ګورئ ډیکلیریټیو سنټنسز ګیو انفارمیشنز دا معلومات ورکوي. که مونږ یې وایو چې مونږ پکې چاله معلومات ورکوو که بل څوک کوي چې هغه پکې مونږ له معلومات راکوي. اوپینین یا هغه پکې خپل رای اظهار کوي بیانوي او فیکټ یا پکې یو حقیقت بیانوي یو رښتیا خبره پکې کوي. نو دغه ته ویل کېږي څه؟ ډیکلیریټیو یا اسرټیو سنټنسز. ښه نو ګوره مثالونه څه دي؟ آی ایم ا سټوډنټ زه شاګرد یم. عام یو خبره ده یو معلومات پکې ورکړی شوی دی. وی لرن انګلیش ایوری ډے مونږ روزانه انګلیش وایو. دې ته وګورئ آی ایم ناټ ا ډاکټر زه ډاکټر نه یم. نو دا یو عام معلومات دی که نه زه ډاکټر نه یم. خو چونکې ناټ پکې راغلی دی که نه چې ناټ پکې راشي نو دې ته بیا مونږ نیګیټیو
declarative sentence وایو ها او دا چې کوم پکې ناټ نه دی راغلی اسی یو خبرې نه ته پازیټیو دی لکه په دې کې نیگیټیو هم وي او پازیټیو پکې هم وي نو دا نیگیټیو شو دا دوه پازیټیو دي بیا دې ته ګورئ the listen is easy دا سبق آسان دی په دې کې یو رائے بیان شوی دا دا هم declarative sentence دی نمبر 5 the earth revolves around the sun زمکا د نور نه چاپیره تاویږي نو یو حقیقت ته بیان شوی دا هم ډیکلریټیو سنټنس ده یا د سن رایزز ان د ایست نور د مشرق نه راخیږي نو دا یو حقیقت دی یو د حقیقت ته بیان شوی نو دا ډیکلریټیو سنټنس دی بس چې موږ عام کمی خبرې کوو لکه د چانه تاسو نه کوو چاته سنو وایو چې دا وکا چاته دعا نه کوو چاته ریکوست نه کوو چې دا کار را لوکا یا پکې غوسم نه کړي عامي خبرې نو هغه به صحیح ډیکلریټیو سنټنس زه استاد یم زه شاګرد یم زه بازار ته ځم زه دا کوم زه هغه کوم چې داسې قسم خبرې غته ډیکلریټیو سنټنسز ٹھیک شو دویم نمبر ته راشه او یو ضروری خبره دا به په فول سټاپ باندې ختميږي ها ډیکلریټیو سنټنس په اخر کې بس راځي فول سټاپ په کې راځي دا ګوري فول سټاپ په ټولو کې به فول سټاپ راځي کوېسچن مارک باندې راځي یا به ایکسکلیمیټری مارک نه راځي صرف به فول سټاپ راځي په ډیکلریټیو سنټنس کې دا خبره یاد ساته اوس ګورم دویم نمبر چې کوم دی کنه انټراګیټیو سنټنسز سوالیه جملې نو ګور دا کومې جملې دي نو نه پته لګي هغه جملې چې پاګه کې رچانه تاسو شوي کوېسچن پکې شوي نو هغه ته سوي انټراګیټیو سنټنسز لکه مونږ وایو کنه الکه تاسو نوم دی تاسو کې ته کم ځای سا کور کم ځای ته بس جوړیږي ٹھیک ده نو دا قسم جملې چې کوم دي دغه ته انټراګیټیو سنټنسز وایي او یاد ساتئ چې د دې په اخر کې بس راځي question mark پکې راځي ښه نو وسو ګوره interrogative sentences ask questions دا تاسو کوي question په کوم جملو کې چې تاسو شوي د کوم جملو چې کار دی چې دا چا تاسو کې نه غته interrogative sentence وي ښه نو وسو ګوره مثال ته ګوره are you a student ته شاګرد دی ته طالب علم یې question شوی کنه اخر کې دا راغلی ګوره do you like english ستا انګلیش وخت دی question شوی کنه اخر کې question mark راغلی دی what is your name ستا څه نوم دی what is your name ستانوم سره اخر کې question mark راغلی او نمبر 4 English is easy isn't it English آسان دی ولې نه دی سو نو دا ټول مثالونه سدي د interrogative sentences دي ٹھیک شو اوس راځي دریم نمبر چې کوم قسم دی هغه ته دریم نمبر قسم دی imperative sentences مطلب حکمیه جملې یا امریه جملې نو دا کومې جملې دي ګوره imperative sentences give an order دا چاته څه حکم ورکړي ریکوست یا پکې چاته درخواست شوی انسټرکشنز یا چاته هدایت ورکړي شوی او ایڈوایس یا چاله پکې سم مشوره ورکړي شوی نو هغه جملې په ساده پښتو کې imperative sentences هغه جملو ته وایي کنه چې باغ کې چاته څه ویل شوی چې دا کار وکړه ٹھیک ده لکه دې نمخ کې مونږ چې کومې جملې وي ډیکلریټیو باغ کې اسه خبره او چاته پکې سنو ویل شوی خو په imperative کې بچاته ویل شوی چې دا کار وکړه یا بچاته درخواست شوی چې مهرباني وکړه دا کار وکړه یا بچاته هدایت ورکړي شوی چې دا کار وکړه شابه دې سره وکړه یا با چاله مشوره ورکړي شوی چې داسې کار وکړه او یا داسې کار مه کوه نو هغه جملو ته ویل کېږي imperative sentences او یا ساته دا بیا په فول سټاپ یعنی پیریډ باندې ختميږي یا په exclamation mark باندې ختميږي ٹھیک ده مثال ته وګوره open the door ورکولا او چاته حکم ورکړي شوی دی کنه open the door او دویم نمبر open the door اوس دې دوه ته وګورئ په دې کې فول سټاپ راغلی په دې کې ایکسکلیمیشن مارک راغلی نو چې اسه عام په قلار خبري اوپن د ډور بیا په فول سټاپ لګي چې کله لیکي او چې کله ورته اخره کې دا دی وکړو یا دا ورته شوی ته ولید چې لیکلی و نو پوه شي چې دا په غوسه ویل شوی دا اوپن د ډور ټیک ده دا دوه imperative sentences دي 3 نمبر please help me request چاته شوی التجا درخواست شوی 4 نمبر write a letter یو خط لیکا خط ولیکا چاته هدایت ورکړی شوی دی ډونټ ټیل لای چاته مشوره ورکړی شوی دا دروغ مو وایا خو منې شوی دی نو د بیا نیگیټیو دغه امپیریټیو وایي څوک پکې یو کار نه منې شوی دا هم امپیریټیو سنټنس دی او سټډي هارد فار یور ایگزام د ایگزام د لپاره ډېر سټډي وکړه نو دا هم یو ایڈوایس چاته ورکړی شوی نو دا ټول سدي دا امپیریټیو سنټنسز دي څلورم قسم چې کوم دی ایکسکلیمیټری سنټنسز جذباتیه جملې هغه جملې چې په هغه کې زموږ جذبات بیان شي ظاهر شي پکې زموږ احساسات پکې ظاهر شي د خفګان د خوشاله د غم د حیرانتیا په وخت کې چې کوم خبرې مونږ وکړو کنه هغه ته وی exclamatory sentences ګوره these sentences express strong feelings of happiness د خوشاله د خفګان د غوسې یا د حیرانتیا چې کوم خبرې دي نو هغه څه دي exclamatory sentences ګوره نمبر 1 what a beautiful day اخر کې بس راځي exclamation mark پکې راځي ها what a beautiful day د خوشاله day خبره ده ٹھیک شو خوشحالي پکې بیان شوی ده alas he failed alas
دغه به وکي exclamatory sign بیا به he failed اخر کې بیا exclamation sign الا هغه فیل شو د خفګان خبره ده ها بیا ګوري how rude you are how rude you are په غوسه کې دا خبره شوې ده ته څومره بدتمیز یې نو دا هم یو exclamatory sentence دی اخر کې exclamation sign راغلی دی wow this is amazing دا د حیرانتیا خبره چې دا خو ډېر عجیبه څیز دی مثال نو دا هم یو exclamatory sentence دی هغه جملې چې موږ داسې د په جذباتو کې وایو ناصافي انداز کې وایو زموږ د خولې نه روزي نو هغې ته وایي exclamatory sentences اوس راځئ پنځم نمبر چې کوم قسم دی اخري د optative sentences ښه دعایي جملې نو دا ډېرې خوږې او ښایسته جملې دي ښه optative sentences څه ته وایي ګوره ځان پوهېږه هغه جملې چې په هغې کې چاته دعا شوي یا پکې تا چاته دعا کړي یا پکې تا ته چا دعا کړي مثال چې الله دې کامیاب کا الله دې پاس کا الله دې خوشاله لره الله دې واده کا یا مطلب الله دې واده وکړي الله دې ستا واده وکړي اوس پته نه لګي چې دا خیري دي کو دعا ده خو چې دعا پکې شوي یا پکې د ارمان یا د خواهش اظهار شوي یا پکې چاته خیري شوي نو دغه ټول ته څه وایي optative sentences وایي او دا به یا په فول سټاپ یعنی پیریډ یا په exclamation mark باندې ختمېږي ښه مثال په تور ګوره may you succeed په دې کې زیات تر دا may راځي د may مطلب دی کنه دا may په دې کې زیات تر may راځي د دې may دلته کې مطلب دی الله کرے الله دې وکي موږ چې الله دې وکي الله دې داسې وکي ها ګوره may you succeed الله دې کامیاب کا ٹھیک ده ها may الله دې تا کامیاب کی may Allah bless you الله دې پتا رحم وکي د may معنی څه الله دې پتا رحم وکي may the war end soon الله دې دا جنگ زر ختم کی ٹھیک شو دا ټول optative sentences دي ها may Allah help you الله دې ستا مدد وکړي optative sentence I wish I could fly زما ارمان دی زه غواړم چې زه الوتلی شوی نو دا optative sentence دی ارمان یا د خواهش اظهار پکې شوی 7 نمبر may Allah bless you with the son الله دې تعالی زوی درکړي چې چاته کله دعا کوي کنه چې الله دې زوی درکړي may Allah bless you with the son که چاته وایي چې الله دې تعالی لور درکړي نو may Allah bless you with the daughter الله دې تعالی موټر درکړي may Allah bless you with the car الله دې تعالی کور درکړي may Allah bless you with the house دا د دعا مختلف قسمونه دي او دا ټول optative sentences دي ها وس ځینو کې دا مخره کې راځي نو چې کله ډېر زیات په جذباتو سره وویلی شي کنه په جړا کې وویلی شي چې الله دې تا کامیاب کړو بیا به دا exclamation mark په اخر کې ولګي ٹھیک شو وس تاسو د لپاره چې کوم اخیری دغه د هوم ورک دی دا 15 جملې ما درکړي دا په خپل ریډم کې او بیا په کمنټ کې ولیکئ چې دا 1 نمبر کم قسم جمله ده 2 نمبر کم قسم جمله ده 3 نمبر کم ده دا په کمنټ کې ولیکئ زه به ګورم او ویډیو د سره خامخا لایک کړئ او ملګرو سره هم شیر کړئ جزاک الله ان شاء الله په بل ویډیو کې به د دې چې هغه په بل بنیاد مطلب د ساخت په بنیاد باندې کم ټایپس دي کنه سمپل دي کمپلیکس دي کمپاوند دي دغه ټول به ان شاء الله زه بیا ډیسکس کوم او ان شاء الله امید ده چې تاسو په دې پوه شئ جزاک الله